Era mungbara form sangajulu no darari mungsara o masara da dul tahkari. It's not a sub menu inside this form or the main window che da. Bala da che da lega independent hum da. Că tasu gore da gaza minimize cam nu dare da masara running form ke razi. Zidagam na gwaram, zidagam da tasu sara options shta, aga tasu kwa چې که فرض که دغه کار کول غواړي د هغې لپاره یو څو چینجز دي چې هغه به زه انکارپوریټ کومه په دې سیستم کې په دې فارم کې اصل کې. زه چې کله د دې پراپرټیز ته لاړ شم که نه نو دلته کې یو پراپرټی ده چې د هغې نوم دی د ټولو په ټاپ دقه دی از ایم ډی آی کنټینر. دا لږ ولیکئ ځان سره از ایم ډی آی کنټینر. دا ایم ڈی آئی کنٹینر چې دی کنه نو دا فالس دی. که تاسو وګورئ دا به زه ټرو کوم. نو یو خو دا چې د دې بیک ګراؤنډ دا رنګ هم بدل شو ټیک تا او دا زه سیو کوم. بله دا ما چې کله کوم پروډکټس ایډ کړي دي دا کوم فارمز مې ایډ کړي دي سوري وداؤټ دا ډایلاګ ډایلاګ کې دا شی کار نه کوي ښه وداؤټ دا ډایلاګ پروډکټ ته چې زه راشم لیټ می برینګ آن مور سپیس ان سکرین ها پروډکټ ته زه راغلم نو زه ورته چې کله ما دا اوبجیکټ جوړ کړ کنه نو زه به ته یو بل خبره وکم چې اے ڈی ستا چې دی نو ستا ایم ڈی آئی پیرنټ هم شته دی. ګوره مختلف پراپرټیز دي تیار پراپرټیز دي تاسو صرف استعمال کوي د مختلفو کارونو لپاره. هغه څوک دی هغه دس دی دس څوک دی دس چې دی دا کلاس دی دا فارم 1 لکه دا فارم 1 چې دی نو دا ستا ایم ڈی آئی پیرنټ شو نو ته دی کې دنه کولو شه. د سیم وی اډ یوزر سره به مونږ دغه وکړو خو آپشنز به پرېږدو. آپشنز چې دی هغه ډایلاګ دی ډایلاګ کې ماته د قصیز ایرر راکوي. نو څنګه یوزر ډاټ ایم ڈی آئی پیرنټ از ایکول ټو دس اگین سیو دیٹ. ناو لیټس رن دس اینڈ یو ویل سی a very big difference just by doing a couple of things. Us to the add records tara shum products thi bhi products us padi ki dan na re yo kavi go re dal tanakh kari dekhta che ze da minimize kum to har se minimize chu ze che maximize kum no tol maximize ki gi. So it becomes a part of the container which is the main menu container. No cuz add users mo gorum no agam dak kare dak ke dan nare ke tasu o gore bahar te da narozi nare and so on. So this is how you make MDI containers. No bya da har yo ba khpal khpal kari aw da har yo ba khpal khpal situation ki mungi us solution.